أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درانو لدونكو گرانو زدكوونكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله دي وكري چه جوڑ روغ دي روكتا جامي مو پتانوي نم مرا پعلا تخلوس حبيبي كوم تولغاي مو يولا سام مضمون مو كيميا موضوع مو دي سلپوريك تزابونو الکتروليز دي يعني دي سلپوريك كسيدو دي محلول الکتروليز. گران زده کوونکو درنول دونکو موږ تاسې تیرو درسونو کې د خوړو مالګې الکترولیز لوستای وو، د اوبو الکترولیز مو لوستای وو. دا خبره مو په تیرو درسونو کې کړې وه چې د الکترولیز تعاملات د اوبو په شتون او د اوبو په نشتون کې توپیر لري. د اوبو په شتون کې د الکترولیز تعاملاتو اساسي موضوع دا شی وه چې مخکې د دې چې یو مرکب موږ تاسې الکترولیز کو پوتنشیل د اوبو دپاره ځان چمتو کوي، اوبه تجزیه کوي. نو د تیرو درسونو پر دوام نن ورځ موږ تاسې کومه موضوع چې ده د سلپوریک تیزابو H2SO4 محلول الکترولیز دی. موخه مو د سلپوریک تیزابونو د الکترولیز تعاملاتو پیژندل دي. ګورئ دلته موږ تاسو ته یو الکترولیز لوښی برابر کړی دی. هغې ته مو د ګلوانیک پیل په واسطه دوه الکترودونه ورټیټ کړي دي چې یو الکترود یې مثبت دی چې دا د انود په نامه سره یادي وو، بل الکترود یې منفي دی چې دا د کاتود په نامه سره یادي وو. یعنی منفي الکترود چې کوم دی کاتود دی نیګیټیو، او بل چې کوم هغه مثبت وو. په دې کې د لاندې د سلپوریک اسیدو د محلول یوه برخه پرته ده. تاسو د دوی الکترولیز ته لږ فکر وکړئ مخکې چې موږ تاسو په دې باندې بحث وکړو. ګورئ دلته د اکسیجن ګاز ورته لیکل شوی دی، آزاد شوی دی، او دلته د هایدروجن ګاز لیکل شوی، دغه هم ورڅخه آزاد شوی دی. ولې دا آزاد شوی دی؟ حال دا چې د دې په داخل کې سلپوریک تیزاب دی. ولې سلپوریک اسید نه دی الکترولیز شوی؟ ولې هغه نه دی تجزیه شوی؟ څنګه په مثبت الکترود کې اکسیجن آزاد شوی دی، هغه ته تحمس شوی دی، او په منفي الکترود کې هایدروجن ریډکشن شوی دی، ولې هغه ته هایدروجن آزاد شوی دی؟ په دې باندې به انشاءالله اوس بحث وشي. د سلپوریک تیزاب چې دی اصلا د غیر فلزي اکساید او اوبو د تعامل څخه لاسته راغلي دي. یعنی که چیرې سلپوریک اسید تیزاب ته تودوخه ورکړو پایرولایز شي یا پایرولیز شي، دا په سلپارترای اکساید او اوبو باندې تجزیه کیږي. تاسو متوجه شئ تختې ته ګران زده کوونکو. ګورئ سلپوریک تیزابونه چې دي اصلا دا د غیر فلزي اکساید سلپارترای اکساید جمع H2O د غیر فلزي اکساید او اوبو د تعامل څخه لاسته راغلي د دې محصول چې کوم دی H2SO4. موږ تاسو اوس دغه مرکب H2SO4 یا ورته وایي د بیټریو تیزاب که چیرې دا ته موږ تاسو تودوخه ورکړو یعنی پایرولیز یې کړو، دا تجزیه کیږي په سلپارترای اکساید ګاز او جمع بل څه شي باندې اوبو باندې تجزیه کیږي. دغه ته موږ تاسو تجزیه ویو. ګورئ اوس مو دا پایرولایز کو د تودوخې د جریان په واسطه باندې موږ تاسو د مرکب په غیر فلزي اکساید سلپارترای اکساید او اوبو باندې سره کم تکړلو تجزیه کړو. خو که چیرې موږ تاسو د سلپوریک تیزابونو الکترولیز تعاملات ګورو نو هغه بیل بحث دی. په مجموع کې ټول تیزاب چې کوم دي په خپل ترکیب کې اوبه لري. که موږ تاسو فکر وکړو د څه تیزابونه چې دي، ګورئ دا په محلول حالات باندې دي. په کوم حالات باندې شتون لري؟ په محلول حالات باندې شتون لري. یعنی دوی په خپل ترکیب کې اوبه لري. کله چې د سلپوریک اسیدو محلول الکترولیز ترسره شي نو په دوه مختلفو پوتنشیلونو کې یې الکترولیز تعاملات په دوو پړاوونو کې صورت نیسي. که غواړو چې موږ تاسو سلپوریک تیزاب الکترولیز کړو، د سلپوریک تیزابونو د الکترولیز دپاره موږ تاسو د دوو پوتنشیلونو څخه استفاده کړو. ولې؟ ځکه دغه سلپوریک کوم تیزاب چې دي دا دایفروتیک دي، دا دوه هایدروجن لري. څو هایدروجن لري؟ دوه هایدروجن لري. نو بناءً یو هایدروجن په یو پوتنشیل کې له لاسه ورکوي، بل پوتنشیل په بل هایدروجن په بل پوتنشیل کې له لاسه ورکوي. خو مخکې دې چې دلته د سلپوریک اسیدو الکترولیز صورت ونیسي اوبه تجزیه کیږي، څرنګه هم ته کیږي اوبه تجزیه کیږي. تاسو متوجه شئ تختې ته که غواړئ چې موږ تاسو سلپوریک تیزاب الکترولیز کو H2
SO څالور دا سلفوریک تیزاب محلول نه یعنی دا په خپل ترکیب کې او بلری خپل ترکیب چې لري او بلری کچیر لدی څخه برېښنا تیر کړو الکترولیز کړو سره کان ته کړو الکترولیز کړو دا یو پروتون دلته لا سور کې وی دا ټوټې کېږي په H3 O مثبت جمع HSO څالور منفی کچیر موږ تاسو دا په اوله معادله سره وښیو اوس شاید تاسو ته سوال پیدا شي چې دغه سلفوریک تیزابونه ولې په اوله مرحله کې نه ټوټه کیږي ولې په اوله مرحله کې نه الکترولیز کیږي علت یې دا دی چې دا دوه هایدروجن لري نو که چیرې په یوه پوتانشیال کې یو هایدروجن جدا کا په دویم پړاو دویم پوتانشیال کې ایچ ایس او څالور بایسلفیټ محلول چې په خپل ترکیب کې اوبه هم لري که چیرې دا الکترولیز کړو سره کم ته کړو الکترولیز کړو دا به یو پروتون له لاسه ورکا دا په هایدرونیم مثبت او سلفیټ منفی باندې تجزیه شي دا موږ تاسو په دویمه رابطه باندې وښیو ګوره یو ولم په اوله مرحله کې یو هایدروجن ورڅخه جدا کړلو که فرض کړو موږ تاسو د دې پوتانشیال 0.8 ولټ وي څو وي 0.8 نو که غواړو چې دغه بل پروتون ورڅخه جدا کړو په 0.8 ولټ پوتانشیال پروتون نشي جدا کوی بعد ورته جګ یې کړو ممکن دا قیمت کوم زیاد دوام از قسمی یا پرزی قیمت دوام ممکن په 0.8 یا 0.8 ولټ کې دا سره کم تشي پوتانشیال کې دغه دویم پروتون هم له لاسه ورکړي کوم چې دغه موږ تاسو لپاره د سلفوریک تیزابونو کیمیاوي معادله ولیکلې کله چې دغه سلفوریک اسیدونه الکترولیز صورت نیسي په دوو پړاوونو کې ترسره کیږي نو د هایدرونیم آیون د گلوانیک پیل څخه دوه الکترونونه اخلي ارجاع کیږي وروسته بیا اوبه دوه الکترونونه په کاتود کې بایلي اکسیدیشن کیږي لکه په لاندې تعاملاتو کې تاسو متوجه شئ تختې ته که چیرې موږ تاسو یو لوښی فرض کړو دغه لوښي ته به موږ تاسو د الکترولیز د لوښي نوم ورکړو په دې کې به د سلفوریک تیزابونو اچ دوه اس او څالور تیزاب وي همدارنګه په دې کې به د اوبه هم ورسره ځکه سلفوریک تیزابونو محلول دی دو ته به موږ تاسو دوه الکترودونه ورټیټ کړو دا یو الکترود دا هم بل الکترود دوه الکترودونه مو دوته ورټیټ کړو که چیرې موږ تاسو دا د یوه ګلوانیک پیل سره واصل کړو مثلا د یوه بیتری سره واصل کړو دلته به یوه وړه بیتری ورته ولیکو دا شوله بیتری ګلوانیک پیل شو دا یو الکترود دا یو بل الکترود دغه الکترود به مثبت وي دا به منفی وي کله چې دغه مثبت الکترود څخه یو لاین د دغه سره واصل کړو دا ټول مثبت شو سره کم ته شو مثبت الکترود یعنی انود شو که دغه منفی څخه یو بل لاین راویلو د سره واصل کړو دا ټول منفی شو نو د لاندې په بیټرۍ کې یا په دغه الکترولیز لوښي کې دا تعاملات صورت نیسي دلته ځکه اوس خو برېښنا ورداخله شوه دلته ټوټه کیږي اچ درې او مثبت HSO څالور منفی په دې شکل باندې دغه هایدرونیم مثبت چې کوم دی دا به یو الکترون ورکړي دغه منفی ته نو لیکو چې هایدرونیم منفی H درې او مثبت منفی دا براش دوغه ته خود و الکترونونه به واخلی د دوغه گلوانیک پیل د منفی الکترود یعنی کاتود څخه به الکترون واخلی هایدرونیم مثبت جمع دوه الکترونونه کله چې دوه الکترونونه واخستل دا تبدیل شول په دوه مولکوله اوبو باندې په دوه مولکوله اوبو جمع دوه اتوم هایدروجن به آزاد ګوره دلته د دوه چارج ټیټ شول نو چې چارج ټیټ شو دا ریډکشن شول چیرته ریډکشن شول په انود کې دلته خو اوس اوبو دلته خو د هایدرونیم آیون دوه الکترونونه اخیستي وو بیرته دغه دوه الکترونونه چې دوه اخیستي وو د اوبو په واسطه باندې د انود څخه یې اخیستي وو بیرته به یې کاتود ته ورکړي یعنی اوبه منفي دوه الکترونونه به له لاسه ورکا دا به تبدیل شي د هایدرونیم مثبت آیون ته جمع اکسیجن به سره کم تکړي
آزاد کړ اکسیجن به آزاد کړ ګوري دلته د اوبه چشوي اکسیډیشن شولې تر کوم ته شولې اکسیډیشن شوه د هایدروجن په آیون باندې تبدیل شوه نو دلته تیزابي اکسیجن او القلی هایدروجن سره کوم ته کړل آزاد موږ تاسو ولیدل چې د سلفوریک تیزابونو د الکترولیز په جریان کې مخکې د دې چې سلفوریک تیزاب الکترولیز شي تجزیه شي تفکیک شي آیونایزیشن شي او به تجزیه کې چې هایدروجن او اکسیجن باندې سره کوم ته شول آزاد شول د اکسیدیشن شولو چیرته اکسیدیشن شولو دو الکترون له لاسه ورکړل نو چې الکترون یې له لاسه ورکړل دا په کاتود کې چیرته په کاتود کې او دا چې ریډکشن شولو چیرته په انود کې یعنی دومره زده کولای شو چې د سلفوریک تیزابونو الکترولیز کوم محلول چې دی چې هغه غواړو موږ تاسو الکترولیز کو په دوو پړاوونو کې په دوو مختلفو پوتنشیالونو کې کولای شو هغه الکترولیز کو په لومړي پوتنشیال کې به یو پروتون له لاسه ورکړي په دویم پوتنشیال کې به بل پروتون له لاسه ورکړي او بالاخره به سلفوریک تیزاب سره کم ته شي الکترولیز ښه کله چې دغه سلفوریک تیزاب الکترولیز شول دلته دغه د سلفوریک اسید تیزاب په واسطه تولید شوی آیونونه څه رول لري دغه سلفیټ منفی بای سلفیټ منفی او هایدرونیم مثبت اصلا د دو اساسی رول داده یا یو خودال ته په دغه محلول کې د الکترولیت دنده په غاړه لري چې دنده په غاړه لري الکترولیت دنده په غاړه لري او بل دغه محیطونه خونسا کوي د محیطونه سره کم تکوي خونسا کوي د اساسی دنده شولا ګران زده کوونکو دا وزموږ تاسو د نن ورځې موضوع د سلفوریک تیزابونو څخه موږ تاسو په ورځنیو چارو کې په بیټریو کې د الکترولیت ماده په حیث باندې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي د ضعیف تیزابونو له جملې څخه بلل کیږي دوی په خپل ترکیب کې دوه اتومه هایدروجن لري دوی ته اوکسی اسید هم ویل کیږي ځکه خپل ترکیب کې اکسیجن لري په دا ورځنیو چارو کې د موټرو بیټریو کې همداسې د سولر سیستم په بیټریو کې د یوې ډېرې ښې قوي الکترولیت مادې په حیث باندې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي کیمیاوي انرژي په برقي انرژي باندې تبدیلوي نن ورځ د درس اړوند موږ د کانکور یوه پوښتنه چمتو کړې ده هغه پوښتنه داسې ده چې که چیرې سلفوریک اسیدونو ته تودوخه ورکړل شي په څه شي تجزیه کیږي ګوره یو الکترولیز دی یو پایرولیز دی دې ته م فکر وي که سلفوریک اسید پایرولیز شي په څه شي تجزیه کیږي په سلفر ترایوکساید او اوبه نو الی په بې ځواب یې څه رقم ته دی سم دی کورنۍ دنده مو دوی پوښتنې دي هره پوښتنه څلور ځواب لري تاسو سم ځواب وټاکئ اوله پوښتنه کله چې د سلفوریک تیزابو محلول الکترولیز شي کوم لاندې آیونونه جوړوي دویمه پوښتنه سلفوریک تیزاب په څو مرحلو کې الکترولیز کیږي دا هم څلور ځواب لري تاسو به سم ځواب په نښه کړئ ګرانو زده کوونکو زموږ تاسو د نن ورځ درس په همدې ځای پای ته رسیږي تر بیا چې زه ستاسو په درنه چوپاړ کې حاضرېږم تاسو ټول په لویو بخون کې الله سپارمه ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه